محترمو لیدونکو د اسلام هغه لاره چې ستا رب ته د ټاکلې نشراتي اداره د کلام الله ترجمه او لنډ تفسیر په روانه پښتو ژبه کې وړاندې کوي. مفسر شيخ القرآن والحديث حضرت مولانا عبد الواحد واحدي دامت بركاتهم العالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. صدق الله العلي العظيم. دا دو آیات چې اوس تلاوت شوه، دا یو 215 آیات بل 216 آیات. په دغو دوو کې د ربا او د سود حکم الله عز وجل ذکر کوي، خو رب کې د ما قبل سره دا دی. په ما قبل کې هلته 170 آیات چې هغه ابواب البر پکې راغلي و، شپږ د بیرو د نیکی غټې دروازې، لوی لوی بابونه و، ډېر احکام تر لاندې و. تر 240 آیات چې راتلی اخري حکم هغه 15 حکم د وصیت په باره کې چې مړی مړ کېږي باره به وصیت کوي یا بې نه کوي، دغه مسله هلته ذکر شوې وه. نو دلته 14 حکم نن بیانېږي، دغه رابط دی په مابینځ کې د قصې چې اوږدې سره راغلې د جهاد او د مال د مصرفولو داسې نه شي چې بارګه سره ربط سره قطع کړي. هغه احکام د مخ هم روان وو، په 15 باندې روانه وه، اوس 14 حکم ته رالو. 14 حکم د سود په باره کې دی. سود دغه دی چې سړی د یو چا څخه بلا بدله شی اخلي. بلا بدله څه معنا؟ زه اوس تا ته لسی در کوم، بارم چې راکوې ایالتونه بره بیا لسی نه کېږي، 15 روپۍ به باره راکړي. نو ښه چې ته 15 راکوې، خو لسی دې د هغه لسي په مقابله کې څه چې ما در کړي دا 50 په کومه خوشحالي کې څه چې راکوې، دغه ته نو باره سود ویل کېږي. نو د دغه سود حرمت چې دی په قرآن کریم باندې قطعا ثابت دی. که یو څوک د دې قائل سي چې سود جائز دی، دغه سړی باره د دې نه څخه وځي. دا حرام شیان چې دي دا دوه قسمه دي. ځینې حرام دي هغه قطعي حرام دي. قطعي هغه دي چې د حرمت یا په قرآن ثابت یا په متواتر حدیث ثابت. دغه څخه څوک منکر سو دغه حرام کې حلال وبلل کافر کېږي. ځینې بیا شیان دي مشتبهات په دې مابینځ کې د حرمت درجې ته نه دي رسېدلي، د هغو په حل که څوک قائل سي کافر کېږي، نه فاسق بلل کېږي، ګناهکاره بلل کېږي. هغه کفر چې ورته متوجه کېږي هغه دغه قطعي حرام. سود په هغه حرامو کې دی چې قطعي دي، ولې په قرآن حرمت ثابت دی. نو تاسې به ترجمې ته متوجه سي. الله عز وجل فرمایي الذین، هغه کسان یأکلون چې دی خوري، الربا دی سود خوري. دغه توری چې دی ربا ویل کېږي، ربوا یا مه وایاست چې ربوا، هغه و ماز لیکل کېږي لکه د زکات په توري کې چې و لیکل کېږي، خو ویل کېږي نه چې خلک یې زکوات ووایي، یا د مشکات په توري کې و لیکل کېږي، نو مشکوات خو نه ویل کېږي، خو مشکات ویل کېږي. نو دغه ربا چې خوري لا یقومون، الله وی لا یقومون، دی به نه ولاړېږي په ورځ د قیامت د خپله قبر څخه چې دا ګرد انسانان راپورته کېږي، دی به نه راولاړېږي الا مګر کما لکه هغه یقوم چې ولاړېږي الذي هغه څوک یتخبطو چې بېسده کړي دی الشیطانو شیطان من المس د مس څخه.
الله پاک دی چې د قیامت په ورځ باندې د خپل قبر راپورته کیږي. د دې داسې مثال دی لکه یو څوک چې پیرانان ونیسي مرض یې خراب کړي، نو خو مرض چې خراب خو برای حواس مخبوط سي، مخبوط ګډوډ سي، دماغ د کار ولېږي، کار بره نه کوي. لما هغه حیات ښیي، هغه حیات ښه نو دا رقم دی کار نور نه ځنې اخیستل کېږي. ژوند جلا دی، هغه د انسان دماغ او عقل جلا دی، خو لیونی ژوندی دی، عقل یې کار نه کوي. دغه سړی هم دا رقم سي. نو خبط څه ته ویل کېږي؟ ګډوډۍ ته د دماغ. یتخبطو چې دماغ یې ورګډوډ کړی هو د الشیطان او شیطان معنا به صد کړی سرع ورته وایي یا میرګی چې څوک ورته وایي، بس دغه مرض خراب کړي. دغه سړی چې وروسته راپورته سي شیان یې به راکسره یېري چې ما کول څه، هغه د دغه ګذشته یېري د سره د مثال په طور پر دیوال ناست خوراکي دیوال وهه، هغه مرض چې ورته راسي دته چې راشي واسي وروسته یې خټې یېري چې ما خټې کول که څنګه چې راکښېني باره هیله داسې نابلده خبرې کړي. ډېر وخت بعد یې به هغه سوچ ځای ته راسي چې اوی کیسه خو داسې روانه وه. الله وایي دغه سودخور چې په ورځ د قیامت ته قبر راپورته سي دی هم دغسې اولکي زغلي پر دغه باندې دا ګرده د محشر خلک و ده ته ګوري برای دا هغه د دنیا سودخور دی. الله پاک دا سزا ورله راورکړه چې هلته د خپل د دماغ کار نه اخیستي، د سود حرمت یې نه زده کاوه، ځان یې دغسې یوې خوا او بلې خوا ته کاوه، د سود په کار اخته و. الله وایي نو چې راکښېني هلته دې نو دا دماغ بره سړی څه کوي؟ هلته یې نو باره دغسې لکه حواس چې خراب وي، دورې ته کاني ځغستلي خلک ګرده په پوهېږي چې دی د دنیا څه مرضي راغلی دی، د دنیا څخه سودخورو. دغه ځای الله پاک بیانوي. ګوره اول یې مقدمه کښېښول ورته شیطان چې دی دا زموږ د جوړ سره جلا دی، دی د اور اله جوړ کړی دی، موږ د خاورې څخه اله جوړ کړي. نو یو څوک چې مرض خرابوي شیطان فقط ماجي دا ګوته ور دغه شي. بیا به د خیره تفصیل نن یا سبا به وسي چې دا په ګوته باندې هغه کښنی چې وار د وار پیدا کېږي دی ظالم دلته ورته ولاړ چې دا ماز هغه د مور رالبېدلې نه دی یو همدا پر کلاس ور دغسې هغه چغه وبغه وار د واره د مسه څه کوي بد پر ولګېږي لکه سټر ور دغه شانې کې دغه عمله دی کوي. دلته چې لیونی کیم دغسې عمله دی کوي. الله د دې ذکر کوي لکه شیطان چې سړی مسه کوي، لیونی کوي من المس د خپلو مسه کولو څخه مس دغه چې یو چا ته لاس وروړی دغسې. نو هغه سړی خو باره په دنیا کې موږ تاسې معنا لیدلې دي چې پر څه داسې ولاړېږي ځي رفتار یې سره کمې خبرې یې سره کمې د خلکو پر چا باندې پر سور نه یې برابرې د هر څوک به پوهېږي چې معنا دا خورقۍ خو نامرضي دی. دی به هم په ورځ قیامت داسې وروسته پسې الله تعالی د دې وجه بیانوي چې نو ولې د ده سره داسې کېږي په ورځ باندې د قیامت. ذلک الله وایي دغه سزا چې دته د قیامت په ورځ چې دا مازې راپورته سو دته دا ورکول کېږي. دوزخ لا جلا دی دا واره دلته د سر دا معامله ولې کېږي د دې سبب الله فرمایي ذلک دغه سزا ولېونتوب چې دته په دا وخت کې ورپېښېږي بأنهم په سبب سره د دې بې سببیه ده چې انهم دغو کسانو سودخورو قالو دوی ویله داسې انما البیع مثل الربا انما بشک البیع خرڅول مثل ربا دا په مثال سره د سود دی. باره بیل بیع و سود و څه فرق سره لري؟ خو دا هم سودا ده دا هم سودا ده. نو بیع خو روا ده چې روا ده نو سود هم روا دی. فرق یې څه دی؟ خو دا هم تبادله ده هغه هم تبادله ده. د دې دوه رقمه تفسیر بیان کړی. یو دغه یې دا دی بیان چې دوی به ویله باره ښه چې د دکاندار سره یو شی پروت فرض بې کوو موږ د بسکټ یو کوکه پرته ده د دې کوکې قیمت چې دی 1 روپۍ ده باره زه ورته وایم همدغه په 2 روپۍ راکړه اده یې راکړي. دغه سودا ناروا ده که روا ده؟ خو روا ده خو روپۍ ده وګټله د دې قیمت روپۍ ده ما دته 2 روپۍ ورله راوکړې ځینې وامیخستې ښه نو ول د روپۍ شی په 2 روپۍ روا دی. نو چې روا دی زه بیا تا ته وایم باره همدغه روپۍ واخله ته به 2 روپۍ باره بیا ما ته 2 او کې بعد راکړې یا د سره ګنټه بعد بیا راکړې خو دا مې 1 روپۍ مې درکړه 2 روپۍ دې راکړلې. هغه دوکاندار چې و د 1 روپۍ بسکټ یې ورکړی و 2 روپۍ یې ځینې اخیستې وې نو چې هلته بسکټ د 1 روپۍ دی په 2 روپۍ خرڅول یې روا دي. نو دا خو په عین دغه رقم ده لکه 1 روپۍ چې په 2 روپۍ خرڅ کېدی. دغه دلیل وایه د عربو مشرکانو چې د اسلام دین لا نه و راغلی سود چې کاوه د سود د جواز لپاره دغه دلیل پیښاوه. نو د نن سودخور هم عین ګواکې پر هغه نقش قدم باندې روان دی چې برای نو چې هغه کاروبار روا دی چې دوکاندار ماته د روپۍ شی په 2 روپۍ راکړي د لسیده په 1 راکړي هغه جایز دی. نو دا کارم جایز دی چې د 1 روپۍ په 2 روپۍ باندې ورکړو. دا یو طرز دی کېدای شي د دوی د دلیل چې والبیع په مثال د سود ده. بل طرز بیا دا یو سړی به بل ته ورلی برای به ول ماته ته 100 روپۍ په پور راکړه هغه به سلی په پور ورکړي
نو بیا څه وخت په میاشت باندې درکو میاشت چې په پلاس وسلې به نه درلود هغه به دروازې ته رالی چې هلکه هغه سلۍ راک ده به ورته ویلو چې سلۍ خو نشته مګر بل چم به سره وکړو ته ما ته یوه میاشت وخت نور راکړه زه به تا ته د میاشت په بدله کې 100 روپۍ نورې درکړم باره به زه 100 درکړم چې میاشت به راشي د هغه به ول ټیک ګوره د وخت په مقابله کې شلۍ ځینې واخیست میاشت چې به پرس وله بیا چې به دی ورلی هغه به هغه 100 هم نه درلودې باره بل یاره بل چم به وکړو څنګه باره 100 نورې را باندې بالا که یوه میاشت نور ټیم راکړه د هغه به ول صحیح دي هغه میاشت چې به بل کش وخوړي باره به روپۍ ولاړې 140 به شوې چې یو چا به ورته ویل چې هلکه دا خو څه دي دا خو ناروا دي دا ته ولیکه باره ویل دا ناروا نه ولې باره وار د واره چې دی ما ته راشي د مثال په طور یو شی دی زه پر خرڅومه دا شی د 100 روپو دی باره وایي د 3 میاشتو په پورې راکړه نو خو غالبه ده چې په 140 خلک ورکوي او هغه د میاشت په پور په 140 هغه خو روا ده د شریعت د لارې هم روا ده په هغه وختو کې هم روا ده باره د هغه 40 ولې بالاس وې دلته هلته چې 40 بالاس وې روا دي چې د 2 میاشتو پورې باره په 140 دي که په نغدي په سل دي نو دا هم روا ده چې ما سلی ده ته ورکړی پر باندې مو چې میاشت ورکوم شلی نور پر بالا کوم چې بله میاشت ورکوم شلی نور پر بالا کوم دلته خو هم دا پیسې د چا سره مقابل شوې د دې نیټې سره دا دلیل یې هم غلط و هغه بل یې هم غلط دي دواړه یې غلط دي یې خبرې ته بس داسې پام اوس دوکاندار پرې ورځي برای دغه شی که په نغد غواړې په لسي دي که په پور غواړې په 15 روپۍ دي دا جایزه ده ورته په پور یې راکړه په 15 دلته دغه 15 ګرده د دې شي مقابل کې خو سودا د مخه نه ده سوې واده یې زه ستا څخه چې په پور غواړم دغه شی بره په 15 دلته دا 15 روپۍ د مقابل شوې دا ناجایزه چې دغه رقم د چې واره سودا په لسي وسي عقد په لسي وسي وروسته بالا کوي هلته هغه پیسې د هغه مودې په مقابل کې ګرځي نو د جاهلانو د دغه مشرکانو د دې د دواړه دلیل غلط و اوغه د سودا شی چې برای ولته شی د روپی په شلی ورکوي یا شی د روپی په 2 ورکوي جایز دي زه یو روپی په 2 ورکوم دام جایز دام غلط اسول یا دا معنی چې پر ما باندې پور باندې دي زه وخت غواړم بار روپی په وخت مقابله کې زیات در کوم د دې دلیل بیا چې شپه شاوه برای ول سړی شی چاته په پور کې ولې ګران ورکوي نو البته خو ما غمرمدار دغه وخت مقابل کې دغه پیسې وګورئ دا زیات دا دوه سره قیاسول دا غلط کارو دغه دلیل اعلی د دی را پیش کی قالو دی بویله والانما بشک البيع خرڅول مثل الربا كمثال د جسد وإذا بلغ دلالات گمراهی ودتی قانون خدا دی چې مشبه به قوي مشبه کمزوري مشبه به لکه څنګه وسزه سړی په شجاعت کې په جلاوري کې مشابه کوم د زمری سره نو خو د زمری جلاوري اصله د هغه ډیره ده دا پلانې سړی تیار لکه زمری دا رقم ګوره هغه اصل دی دین ورسره مشابه هغه قوت لري یا د څوک وای زمری د سې لکه پلانې سره خلک پر خانه برو چپاګاډي دین اوس دونه در زمری لا جلاور دي چې زمری د سره مشابه کې خدای د زمری سره مشابه دوی دغه کول اسی بیا دي د سی ویلوي چې ربا دا رقم رواده لکه بیع چې رواده مګر د پر رواده ولا بارول بیع د سره رواده لکه څوک لکه ربا چې رواده ربا اصل کړه دا دغه سپوجه ده دغه سم صفه لکه د موشګه رواده دا بیع هم هغه سره رواده دین په دغه جمله کې الله دې نقل کړ دغه سی یو خباثت هم په شي کې ګټ کړیو چې ربا لا تر چا شر رواده تر بیع خو لا رواده دا بیع باید سره مشابه سنو ذالک دا سزا به سبب د جده چې انهم دی چې قالو دی ویل ول انما بشک البيع خرڅول رانی ور خو د شروادي مثل ربا لک ربا چې رواده هغه څونه ډیره ش سپاره رواده دام رواده هغه تشبیه لا بالعکس کړ سره الله پاک دې په جواب کې وای واحل حلال ګرځول الله الله پاک البيع خرڅول وحرم حرام کړی د الربا ربا یو حلال دی یو حرام دی ظالمان د حلال حرام سره مشابه کیږي دا داسې روادي لکه هغه هم هغه حلال شي چې دی هغه د حرام سره مشابه کی چې هغه حرام خو نو ډیر روادي یو نفس روادي یو ډیر روادي مبالغه پر روادي کده بارنه د بیع سره مشابه کیږي نو ګوره دا ډیر زیات تجاوز ظلم دی یو سړی د شي وای ربا رواده ام کافر دی یو دا دی چې وای ربا خو به خیر رواده لکه د موشګه د دې د جمله خبر خلاصه دغه راوته لکه ربا خو به خیر رواده څنګه رواده بارل لکه دا بیع چور سره مشابه کې بیع لا دغه سره رواده لکه څوک لکه ربا نو دا د دې تجاوز الله جواب څنګه ورکړي هو احل په داس حال کې چې الله لکړه د الله پاک البيع خرڅول د بازار د گرفت وحرم حرام کړی د الربا سود نو دغه ځای د حرمت سو د چا د پاره د ربا
احل الله البيع وحرم الربا الا فرق بیان کی چې د جود و درمنځ د مځکې او د اسمان فرق دی، د حلال او د حرام فرق دی. د خدای ظالمه تګر سره مشابه کوي واده سره یو شي. پس نو رب ورته فرمای فمن جاءه موعظه، فمن پس هغه څوک جاء شراتګو کې هو دته موعظه دغه موعظه دغه په دې آیات کې وس بیان سوره چاله فقیدا د سره حلال او حرام، یو حلال دی بل حرام دی، او په ورځ د قیامت به بیا دغه سزا هم درکول کېږي چې د قبر راپورته کېږي له په عذاب اخته لیونی به دغه رقم دغه موعظه که چا واورېدل من ربه در رب څخه د چې د قرآن ورته خو د رب کلام دی په قرآن کې درته راغلی فانتها باره د منع وکړه باره زه په خوانوم خبر دا خو اوس دا په قرآن کریم کې د حکم را تنازل شو د مخه خو زما سر نه خلاص دی. فانتها نو د څه شي وکړه منع یې وکړه. منع یې څنګه وکړه؟ امې دا خبره پرېښوله چې بیع دې چې روا ده لکه سود چې روا ده، یا سود دې چې روا ده لکه بیع چې روا ده. دا خبره در قول ام تیر سو تر عمل ام تیر سو، عمل یم نو نه برای د صفت د سودي کاروبار پر هغه ځای باندې پرېښو. فانتها منع یې وکړه څنګه؟ ام قولا ام عملا. دې صدقه فله ما سلف، فله نو د لپاره ما هغه څه دي سلف چې په خوا تیر سوي. قرآن چې نازلي په هغه وخت کې وایي د قرآن د نزول په وخت کې چې مخکې کوم سودونه د کړي دي هغه ورمعاف خلاص هغه د دسوي چا ګټلي دي خوړلي دي. یو په نن زمانه کې چې کړي توبه کوي د نن زمانې سړي لپاره دا حکم نه دی چې په له ما سلام. دا خو چې د قرآن آیات نازل دي د مخه خو چې قرآن نو نازل سوی خود دی معذور ګڼل کېدل. وسته په دار اسلام کې وسیږي د مسلمان اولاد په اسلامي بلکې په ځو وخت منځ کې جمعې منځونه کېږي خطبه ویل کېږي دای په دې نه خلاصيږي چې وسمانن قرآن شریف واورې دی نو زما د پر الله حکم کړی چې په له ما سلف دای په د سود پیسې چې د کوم خلکو څخه ګټلي هغه ځای دی ګرځي بوغو خلکو ته رسېږي کچیر ور معلومه چې پلانې خان دی او پلانې خان دی دغه سیمه سودونه اخستې دي دا باید درته وګو تور راورک کاغه خلک ورکی امري ورسای نست هیڅ ادرس نه سویدا کول هیڅ پته دی وګو نه لګیږي څه سی وی بیا بدای دا د سود پیسې را اخ باره به پر مساکین وی شي په دغه نیت دی وی شي چې الله پاک د ثواب به زارم په عذاب ما اخته کوه دا غنیت بنکی چې دا په زکات وکوم دا په بابا خیرات هم په یبني ختم کوم پیسې د سود دی پټي دی وس غواړي چې د سود مسولیت ځان خلاص کړي نو ختمونه او خیراتونه او دا زکاتونه د دې نومور کوي برکه دغه کوم وای د ایمان وځي ولې په حرام باندې ثواب نه ګټه کیږي نو دا حرامي پیسې دي زما په خبره کې دای سپېدلیاس کدا خاوندان د دې پیسو د معلومه باید او غوچ ورلره ورکې نه نبیسه چې دا نو مالک هغه اندازه پیسې به توراده چې دا پیسې ما چې په سود درته وړي وي هغه بالا بد یې باید ورلره ورکړي او کاغه نور معلوم ځنی ورکو بیا به دغه د سود پیسې د صدقه کوي خیراتي به پنیت باندې د دې چې زمامي فارغه شه د فراغ الزمه پنیت به کوي پنیت ثواب به نه کوي د نن زمانه د فار حکم دغه دی دا چې دغه آیات نازلې دي تر دغه وخت پورې چې کوم چا کړی وي دغه د فار حکم دي چې په له مسله وغه چې ولشتري پر کېری پر یې دغه څه وغه ته فرمایل فله نو دلر ماغه د سلف چې په خوایا اخستې هغه پیسې د دسوي نور د دې پیسې به کار نه کتهوانو دا کده توبه وکړه په ځړ کې سم نه وکړه په خلق وس دا نه وای چې بیع د سدل کریبا په ظاهر خو په عمل کې د سود دی وس نور نکي مګر پټ منافق تی بیا کوي سم توبه نه د شې کې واس پیدا کی بیا کی علاوه د زړه کار نو زما دی هغه نه به ته کار نه پلره و امره امر د چې دی هغه معامله د چې د په اخلاص تک پر نفاق ده الا الله دام فوز و الله ته ده د حکمرانانو ته دغه علما او دغه برای بالا سړی متستخنه و میچ خو چې یا ستاسو باندې سم نه ده چې ما تراوشه الله خو هغه د کار ظاهري سوجه پریښو په خلا هغه خبره نه کوي چې سود بیع سره یو رقم ده ته نه به څه خبره چې یا ستاسو به ولا کثیر زه یو څولشت لا وهم توبه دې نه د سمکشه الله امر او الله ته مفوس ده بالا کار په لرمه ترجیح ځای پریم کې دایس په خبره پوهېدلی یاست دا خو هغه څوک چې موعظه د قرآن ته ورته بیان کړي د قرآن موعظه راله قرآن نازل شو الله دا فیصله وکړي چې کېرې پر کېر یېرې پر یېر بس توبه دې وکړه ومن عاد ومن هغه څوک عاده کې بیرته عودو کې واقعي منافق په خله دغه رقم ویل چې بس ما توبه ده بیا سود زنه کوم په عمل کې هم پریښاوه یو څو ورځې داسې و غلی درته بیا ځای سر والسو معلومه سوچ پلان کې بیا پیسې په سود زمړو کړی خدای بیرته عود وکړي ومن هغه څوک
کېدای شي په خبره تاسې پوهېږئ آدمه خو الا امره الی الله ته نور کار پټ په لرمه مګر که ده عود وکړي ښکاره سوه خبر ومن هر څوک عاده که ده عود وکړي فاولئک اصحاب النار فاولئک دغه کسان چې دي اصحاب النار دا خاوندان د چا دي د اور دي دا نو د دوژخ ورلوړوني دي الله پاک وایي چې دا موعظه د قرآن ورته بیان هم سول د توبه هم وکړل او بیا یې لاس نه درېږي بیا یې سودي کاروبار شروع کړی دي دی نو د اور خاوند دی دا د اور خاوند یې په دغه ذکر کوي یو سړی چې د یو شي سره ډېره اړه لري باره خلک یې نو د هغه خاوند بولي نو یا یې د هغه زوی بولي وای پخوا په گنج کې به دا دلالان ګرځېده نو په یو شي به پوهېدله دا په پسو ښه پوهېږي دا حیا دي په خرو ښه پوهېږي دا په اوښانو ښه پوهېږي وایي نو یو باره راغلی دلال ته ویلي یو باره ویل ما ته دې یو ښه غوا را رانیولې وایي ول ده ورته ویله چې زه په غواو نه پوهېږم مګر د خره نو زوی یم ما څه معنا یعنې ښه په پوهېږم ډېره علاقه ورسره لرم نو خلکو به بیا دا بله ترجمه کږه ځینې وکړي چې معنا دوی ځان د خره زوی بولي دوی خو په هغه معنا د خره زوی ځان نه بولي دوی خو په دې معنا بولي چې ډېره علاقه ورسره لرم خصوصیت ډېر ورسره لرم نو دا خاوند کوریم دا هر کم دی سړی وای برای د خرنو خاوند یم ګر سره خاوند سمانه یعنی شو په پېژم دلته مالا پکې دینو د اور لکه زوی د اور لکه خاوند دا دغه د اور لړونی دینو فولای کده اکسان اصحاب دینو خاوندان دي ګویا کې ګر سره دی مالکان دي النار د اور دغه ور سره تړلي کته ودا بدر یو سورزی علاوه هم فيها خالدون هم دی فيها په دغه اور کې خالدون د همیشه ته پاره دي ولې د همیشه ته پاره سو یو خدا کار په خپل ځان کې ګناي کبیره ده داسود بل خو د دې ظالم هغه خبره کوپری تر خلو وځي چې وای بیع او ربا سره یو شی دی خو دغه خبره کوپری ده په دغه د سړي سره مینه برا خلک وای طلاق اسو ځنجلا کیږي یو د دې سود کوي حرام خیر بولی برای حرام خیر بولم ناروا بولم دغه سم د معقده ده مګر لکه یو شی چې ناروا بولی مګر ځنی وشي نو کافر کیږي خو نه خو مازه کبیره ګناه وکړل یو سړی شراب حرام بولی ایمان دی مګر قرار ځنی وچ رسوله نو کبیره ګناه وکړل پاکه دوزخ ته چې کافر نه دی دلته د لپاره خالدون ولي او فرمای خدای کافر ام دی ورسره د خبره د مخکې رسول د خدای عود و دواړو ته وکي او من عاد کذا عود وکي کم ام قول هغه رقم به شروع کی چې بیع او ربا سره برابر ام عمل د ربا شروع کی پسوجه پیسې شروع کړي نو الله پاک ولدي د اصحاب النار څخه دي او دی په دې کې خالد د همیشه لپاره دی پس الله رب العزت د دې د پاره چې د سودخور سم ځنی راوګرځيږي د دې بیان کوي ويمحق الله الربا يمحق خرابي زائلي الربا ربا الله زائلي د الله پاک ربا ته دوام نور لري ارڅ سودخور چې دی پای خرابیت څه معنی چاته په دې دنیا کې الله تعالی دغه سټکور لرور کې دغه د سودونو هم کړی پر هغه سربېره تشتیدلې هم ډوالي هم نو څه نو سودونه خوشبخت او پورته کوي مې پیسې د خلکو څخه په سود اخلي په سود سمانه چې تا به روپی ور کوله دوی ځنی اخلي درې ځنی اخلي خو د سود په معاملې کې د پیسې ډېر وجه تاور زر ډېر مور سم الله پاک څنګه تبا کړی اوس جوالي ورکی ويربي الصدقات ويربي على پاک تربیه او زیاتو برلو کې الصدقات او صدقات خیراتونه وکړه الله ډېرې څنګه متضاد شیان سرور سود خو په ظاهره ګټه د چورپور کې دی اخلي دا تاوان دی په خو دا ګټه د یو پر ځای کې راځي چې 2 روپۍ کې څلورې په عوض کې راځي نو خو تیغه باید زیاتوب کړی وي صدقه د په ظاهره تاوان دی پیسې در څخه د سل چې لسې ورکی خو نیوي پاتې شي چې بل د سې ورکی اچا پاتې شي مګر پای کې دا ډیریږي هغه کمیږي علاوه ازما معامله د غرقه يمحق خرابي الله الا پاک الربا سود ظاهر زیاتوب دی مګر علاوه ازما خرابومه زیات میټاوم استکوم ويربي او على پاک زیاتوب ورکی الصدقات و صدقات صدقات چې بیا ظاهر کم بد دي مګر په معنا کې علاوه عزت ته زیاتوب ورکوم یا په دې دنیا کې یا په هغه دنیا کې د ربا خرابیم یا په دې دنیا کې او دغه دنیا خو نه یقیني ده کله هغه زیاتوب دی په هغه دنیا کې یقیني کله دغه خرابې ده په هغه دنیا کې یقیني په دې دنیا کې موږ اندازه زیاتوب صدقات به ناس برکت الله پک شواچی ام پر هغه خرابې را به ناس والله لا يحب كل كفار اثيم والله الا عز وجل لا يحب منه ومحبت نساكي كل كفار ده هر كافر سره چې د کفر کار د کفر کار څخه اقوال د کفر دي د هر کافر سره کفار معنی چې دغه چې کفرونه کوي بواح ښکارا د دې سره علامه نساکي اثیم د ګناکار سره چې دغه کبیره ګناه کوي لکه د سود کاروبار کوي
ګوره یو کفر سود ده، یو دا کبیره ګناه سوه. کبیره ګناه خو دا عمل دی چې د سود کاروبار کوي. کفر هغه خبره ده چې کوي چې برای څوک پر له برابر دي، بیع او ربا سره برابر دي. دا کفر خبره ده. الله برملا فرق بیان کوي، یو حلال بل حرام څنګه سره برابر، عقل د کار کوي کنه. تر دغه ځای پورې د آیات کریمه ترجمه سول. په هغه ځای کې یو خبره و چې دوی ول انما البيع مثل الربا، چې دا تشبیه به دی د بیع د ربا سره کول مال په دوه ځای کې کوله. یو ځای کم ځای یو به هغه د څه تشبیه کول. مرل دکاندار چې د روپی شي چې دی بسکوټ ولی په 2 روپیو کې روا دي، زه به خپل روپی په 2 روپیو کوم چې هغه روا ده دام روا ده، بس به سره تشبیه کړ. خدا تشبیه غلطه. بل به هغه چې اصله وړي و بار به بدمعشي بعد سلی نه درلودي، بار بل شل را باندې بالا که سرویر سره باندې بالا که هغه ته بوم بالا کړ. هغه ته چې ودیول چې دا کار خو ناروا دی، ولې ناروا دی؟ هغه چې وار د واره سړی شي خرڅي په نغد فصل ورکی، باروي کې په نغد غواړي فصل کې په فور غواړي په یوم سره هغه ولې روا دی. وسو ته چې دغه خو ډیر فرق دی. هغه خو وار د واره عقد په یوم سره کې وای دا غدي په یوم سره د باندې خرڅوم ته 2 میاشتې لپاره. دا ستا فورم دغه رقم دی. دا خو دی وار د واره سلی ور کړی دی چې وخت پرسو نه لري برای پر بالا کوي. دغه هغه ته څنګه سره تشبیه کوي. الله ول دغه کار دی کوي. خدا کار څنګه ورکی او احل الله البيع وحرم الربا. په احادیث کې هم رسول اکرم صلی الله علیه وسلم څخه د ربا په باره کې یو روایت راغلی دی. په بخاری شریف کې دی دا حدیث شریف چې انه نهى عن ثمن الدم، چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو د پیسو څخه د وینو چې څوک وینه خرڅي په جاهلیت کې به د جیشیان وینه مثلا په سبع علاله و یا غوی علاله دا به په یو برتن په لوشي کې هغه وینه ځنی تککړ جت د مسفوح وای هغه حرام خدا وینه ده. آداب به لاس پر لاس کې د خرڅېده به درجه ش خوراک دی نه درلودي ول دا انسان ته خوراک قوت ورکي. دغه وینه دغه پیسې چې حرام دي. اوس خو خلک د انسان وینه خرڅي هغه خو به حرام ده چې کوي چې د خرڅي نو خو د انسان جز دی دغه یو دادی د بل د پاره لګول. هغه خو نو ضرورت ادي روا کړی دی علما اوس وخت ادي جواز ور کړی چې ال ضرورات تبيح المحظورات. یو خرڅول د انسان د جزء غنه کیږي. ترجمه برای आवाज وینه نه د نو خپشتورګم تر لاندې دي سترګم تر لاندې دی نه تر لاندې دنو دا ګرد سمن چې دی دا حرام. بل کسب البغي د زنا پیسې په زنا یو شزه اخته ده بس په دغه باندې روزمره خپل کفاف خپل رزق برابرۍ. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دغه څه هم منع وکړه ول د زناکار شي چې کمی ګټل سی پیسې ده حرام دي. خوراک او مصرف ارزه نه حرام. ولعن اكل الربا. هغه حدیث دا اوس رواني بارونه دغه ټوټه پکې کړاله او رسول الله صلی الله علیه وسلم لعنت و بارن ارسوک چې سود خوري د الله لعنت کې کړته و موکله پر موکل ام لعنت دی. د سندې چې واځي هغه پیسې چې اخلا چور کوي په سود پیسې وړي وې اسلام راکې بیا زوی نیمسل الله دې پر دم لعنت کې دی وړي په سود دی جنت زوی چې دغه په قرض راکې راک سود چې بیا به ماته بالا بود راکې نو پر اکل هم پر موکل دغه ور خړون کې دې د جه خایب سور کوي وکاتبه لكم کې چې قراردادي ورني کې چې د سلې ور کړی دی برابر بیا د دوره بعد 200 ورکې کې دغه کاتب د مسجد ملا صاحب هم الله لعنت پر د باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم وای کدا د بانک منیجر دی یا د بانک لړک دی د سودی کاروبارونه لیکي دام تر لاندې دی الله پاک وی لعنت پر وکي. وشاهديه خو بیا پر دا قرارداد و شهیدان لیکل کیږي هغه شهیدان باندې الله پاک لعنت وکړي. پیغمبر دغه سول چې ولعن اكل الربا وموكله وكاتبه وشاهديه دا څلور نفر د سود په اړه دا ګرد باندې نبی علیه الصلاۃ والسلام لعنت ویلي. والواشمه بیا دغه د چې دا شوزه ته خالونه وروي په خو به پر مخ باندې د خالو درختي جوړېږي دلته بدرخته و دلته پرزن الته ده پر به مخ بدرنګ کی د یو سورز د فرق به شخوند خبرونه چې بیا سپنسرز چې بیا دا وویني چې بعد څه بلاد پیریږي دا اوس چې دی د مخه څه جوړ کړی. نو دغه واشمه هم بل مستوشمه واشمه چې خالونه وهم کې مستوشمه غو چې مخ ورته نیولې چې دلته خال را و دلته دای بیا ځنی غواړي دغه. بل والمصور تصویر لیکون کې چې دا د حیواناتو د ژوندۍ شیان تصویرونه لیکي دا چې د حرام. یو نفس تصویر نه دی حرام، درخت کاږي منظرې کاږي چمنان کاږي رقم غرونه انزوري اسمان انزوري ستوري سپوږمۍ پکې کې لیکي دا ټول جائز دي. ولې په حدیث کې راځي چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو مصور ولیدي هغه ته الله شان مکو دا ګناه لري په ورځ د قیامت کې به الله پاک مکلف کی بروي روح عمر لره ورک روح خو ته نشي ورکولای
نو لکه سړی چې چاته لښتې وکړي چې د اسمان ته وخېژي نو هغه خطا ایسي نو در څه وخت به وي لقمانه دایمي وي خدای خو خطا یې نیسي نو چې وایي روح ورکړه تر هغه وخته چې په اور کې اچي نو روح خو نسي ورکولی دونه ډېر عذاب الله پاک درله درکوي نو که ډېر دې طاقت نه کېږي دا درختې کاږه غرونه کاږه اسمان کاږه ښه ښه مناظر کاږه نور خامخا ته ژوندي شیان ولې کاږي نو دا حدیث خو تېر شو په یو بل حدیث شریف کې راځي وایي الربا بضع و70 بابا ربا چې د تقریبا یو څو اویا قسمه ده دغونه قسمونه وشاخونه لري پیغمبر علیه السلام په آخره زمانه کې به داسې مؤمن نه وي چې د ربا بوی نه وي تر سر شوی یا په خپله کړې ده یا یې دا هغسې یو ډېر شاخ دی بغل یې د ربا سره تېر شوی دی یا د سود خورو پیسې چې په خیراتو کې وکړي خو دا هم تاوش که در سرمو کېږي اگر چې د ده دپاره خو شرعا دا دی حلال دی مګر تاوش د ربا په ګډ دی نو برای خیر نه سره لکه دا اوس زموږ جامعه جوړه ده نو دا څو اویا شعبې ده بغضع د درو څو نه ستر لس پورې و دغه عادت ته ویل کېږي بالا نو یا یې څلور یا یې پنځه یا یې شپږ او 70 خو اویا لکه هغه د ایمان په باره کې راځي چې الايمان بغضع و70 شعبه لکه ایمان چې څونه شعبې درلودې سود هم هغونه شعبې لري اشه دا ګردو کې یو غټه شعبه ده لکه ایمان خو شعبې درلودې باره اعلاها لا اله الا الله وادناها اماته الاذى عن الطريق دغه سود چې دیم دغه رقم لوړی کښتې لري هغه کښته درجه د سود څونه قدر ده رسول الله صلی الله علیه وسلم والکئتیان الرجی امه ول د سود هغه کوچنی شعبه چې ده هغه دغه نه ګناه لري لکه سړی چې نعوذ بالله حیا دې د خپلې مور سره زنا وکړي انسان یې تصور نشي کولای ګر سره چې یو څوک د خپلې مور سره د مثال په تور بد عملي کوي نو هغه څنګه انسان بردا انسان ته انسان بولي د ادنا درجه د سود چې د هغې نبي علیه الصلاة والسلام دغه خطرناکه پایله وښوله نو هغه نورې لوړې درجې ښه ته هلته پرېږده نو هر څوک چې د مثال په تور په دغسې یو عمل و کردار یي د دغه جهته څخه دا لوی علما په د اسلامي ملکو کې د حکومتو ته ظاهري کړي چې د خدای بندګانو دغه افت ته بینکو څه وباسي دا اوس ټیش دی شروع کړي خو خطر یې ډېر او هره ټولنه چې برباد شوې د اسلامي د سود د لارې څخه بربادېږي سود چې په هغه علاقه کې راغلی احتکار و سود دا د اسلامي جامعې هغه اقتصاد فلجیي په دا جهان کې برابر رقم اقتصادي نظامونه روان دي د اسلام دین یوازې د عبادت نوم نه دی چې سړی عبادت کې بس تسبیحات وایي تشبیه لري اسلام اقتصادي نظام هم لري دغه د اقتصادي نظام ریښه ده د اسلام د اقتصاد هغه مهم رکن دغه دی چې یو ربا حرامه ده د سود کاروبار په اسلامي ملک کې منع ده دا چې منع شو بل احتکار بیا دې ته ویل کېږي چې سټاک لري خلک لوی خانقاه دي ګدامونه چې د سټاکونو ډک دي شی نه خرڅي قرار دغسې ناستې لاس تر زر باندې مزدوران هم ولاړ دي د دروازې بندې دي چې ښه د خلکو نفس دغه ځای ته ورسېدي بارونه د یوه ګونۍ وړه پر راباسي چې د 1000 روپۍ په 10,000 ورکوي خو خپل شی یې خرڅوي چې احتکار کوي اسلامي حکومت حق لري چې ورسي د دروازې ګرد ورماتې کړي کلفان یې ورمات کړي مزدوران ورته ودري چور د اسلام حکم نه دی باره سم خپل منشي ورته کښېني چې خانقاه دلته کښېنه که چې دا سون والي د په وینو به دې وبکم قرار کښېنه دلته پیسې ته ټولوه خرڅوم یې زه راسي خلکو ګونۍ په 1000 وړي ځینې پیسې درته وایي ځینې ټولوه خپل پیسې دې اخله احتکار هم دغسې حرام دی دا دوه چې حرام شول دغه ازرار وروسته نو مسلمان ته ورکه خیرات کفاره در باندې لازم ده زکات در باندې لازم دي سرسایه در باندې لازم ده اختری در باندې لازم دي هر روزه دی وخوړل شپته روزه کفاره ورلره ورکه په دې رقم به د خانه کا سندې لکه ته چې لغت ورکه انلاین زولي ورته نیولي مساکین ته وای زولي ورته ونسي خانه کا ته د اسلام د طرفه څخه دا شیان متوجي دي په اسلامي ټولنه کې کداغه احکام واقعي عملي سي فقر و غربت ختم که نسل لږیږي که سرمایه‌داري و احتکار روانو بس د کلي به بسته د وډیرا صاحب مریان پلار یې هم د وډیرا صاحب مریی و نیکه یې هم مریی و د هلته دی هم دی مینه یې هم د غلامه د منځه ده دا ملک دغه نسي لایق پر مخ څه معنه وګړي یې ګرده نسي وسا کېدلی د افراج نسي وسا کېدلی دشت پر مخ 100 روپۍ بیا لوړه شي هغه جلا ده یو دا دی چې د ده دا باشندګان ګرده اسوده ژوند وکړي اسوده ژوند نه ورسېږي اسوده ژوند یو څو نفرو دی دا نور خواران ګرده بس دغه رقم دي چې وسا یې خېږي چې سهار به د دې مقصدانه په مزدوري کوي د خپل کور حوایج نسي
صبر کول او د خانقاه چې به دی دغه د کوروالا یو شاپینګ چې دی هغه نو شل زره کالدار دی کوي د دونه مصرف کې د بل ډوډۍ نس برابر ول دغه غټ تفاوت چې راځي د هغه وخت راځي چې ربا او احتکار په هغه ملک اسلام په دغه آیت کریمه کې د ربا دغه یعنی حرمت بیان کوي چې دا حرام ده د مکوي پیغمبر علی السلام هغه سه حرمت بیان کوي چې هغه ادنا درجه ده راستل کده مور سره زنا نو الله عز وجل موږ او زموږ ملک دغه آفات څخه وسات کوم کچا چې کړی یا الله تعالی دې توبې توفیق ورلره ورکړي اخر دعوانا الحمدلله رب العالمین دغه آیات کریمه متعلق څه خبرې دي ربا نور دي ان شاء الله د سبب کې